یو زړه مې خپل دی بل راکړی چا خیرات کې دی چپی و باچاهي رنګ زما په ذات کې دی او واخ د وطن په سینه کرښې کشوي درومې بدرۍ کابل کې او ملوک شهزاده سوات کې دی وطن نه مه تښتئ قربان ښکلو څه درته نه وایي طالبان ښکلو له تاسې ښکلي ښکلي ګرځي پکې دومره یریږئ مه په ځان ښکلو جاړي جاړي په سلګو د معشوقه ځي روانه د پتلو د معشوقه زه منم چې ستا به یار چېرته به شوي زما مینه د پښتو د معشوقه بیا یې په سر د لمبېلو پټه حسین پورته کړي له بامه لوګی له دې سکڼې سکڼې ماښام پیغمبر صاحب شکر دی موږ مسلمانانو ته جهاد په چا کړی ستا په وطن کې روا نه دی چې جهاد په ما کړی بازار کې ګرځي ستا رنډۍ جهاد پې نه کېږي څه ستا د لاهور هیرا منډۍ جهاد پې نه کېږي څه او د سیلاب صاحب به کار جوړ وي خو واسکټ به مدام زوړ وي د ولس د خویندو پلار او د ځوانانو به خو سر وي چې څلور لکه ولولي زړه مې دوه ځایه ټوټې د نه پوهېږم خفه شوی له هغې د نه پوهېږم دا چې غمجنې شبګیرې کوي دا چاته کوي لکه مرغۍ په غنو شپې کوي دا چاته کوي دا تا خپل غمجن اواز رسول چاته غواړي دا کله کله چې ټپې کوي دا چاته کوي یو زړه مې خپل دی بل راکړی چا خیرات کې دی چپی و باچاهي رنګ زما په ذات کې دی او واخ د وطن په سینه کرښې کشوي درومې بدرۍ کابل کې او ملوک شهزاده سوات کې دی ګلان په میز پاتې شي نیم هوټل در وګوري یخ څومره درد لا په وروستي ځل ملاقات کې دی پیغام راغلی چې سعید راځي او نن راځي پیغام راغلی چې سعید راځي او نن راځي سترګې مې ورکې خښې زړه مې بند په سات کې دی سلامونه مې در واخلی د پامیر ټي وي درنو لیدونکو په دې هیله یم چې راک روغ بایاستئ او د صحت په جامو کې بنغښتي وئ یو ځل بیا زه شهاب شاداب مو د پامیر ټي وي په سکرین په یوې نوې ادبي خپرونه کې هرکلی کوم څنګ ته مې ډېر درانه خلک ناست دي تاسې به یې په کیمره باندې وینئ او له خوشبخته به ووایو چې نن زموږ سیمې ته خان محمد پیښوري صاحب تشریف راوړی دی د انګار صاحب د کور ودانې چې پیښوري صاحب یې پیدا کړی دی او نن د انګار صاحب په جونګړه کې راټول یو نو د پیښوري صاحب هم ډېره مننه او موږ به پیښوري صاحب ته دغه یو بیت وایو چې هر یو دم او قدم دواړه به د ساتي په لیمو کې که جونګړې ته یې راغلی دا عادت دی کونړو کې نو د پیښوري صاحب د کور ودانې چې دلته راغلی تر څنګ مې نور ډېر درانه ملګري ناست دي مامونځی صاحب دی رحیمځی صاحب دی لاروی صاحب انګار صاحب ټول دوی به نن به له دوی نه هم شعرونه اورئ همدارنګه پیښوري صاحب به نن خپل خواږه شعرونه موږ او تاسې ته راوروي په دې هیله چې په دغه خپرونه کې راسره تر پایه پاتې شئ او له دغه شعرونو او له دغه بنډار څخه خوند واخلئ غزل نه به شروع وکړم نو مهرباني په مینه مهرباني وایي غزل دی وایي اکثر را باندې لاره کې ماښام شي چې راځم اکثر را باندې لاره کې ماښام شي چې راځم کارونه څه نیمګړي څه تمام شي چې راځم بنګړي راته رایاد شي او رانجه راته رایاد شي تړلو سمساریو ته مې پام شي چې راځم بنګړي راته رایاد شي مننه انګار صاحب بنګړي راته رایاد شي او رانجه راته رایاد شي تړلو سمساریو ته مې پام شي چې راځم او توبه وکړم چې بیا د میکدې په لاره نه ځم توبه وکړم چې بیا د میکدې په لاره نه ځم خمار شم او جام شي چې راځم ملګرو خیال مې نه وي چې له ما ګیله ونه کړئ ملګرو خیال مې نه وي چې له ما ګیله ونه کړئ سروکي غزلیز غوندې مقام شي چې راځم په لویه دروازه مې کشمالي په نښه کړي ټپه یې قربان پکې الهام شي چې راځم په لویه دروازه مې کشمالي په نښه کړي ټپه یې قربان پکې الهام شي چې راځم د ستړي ژوند ټول پړاوونه مخاطب کړم اشناو باندې هیر رانه سلام شي چې راځم د ستړي ژوند ټول پړاوونه مخاطب کړم اشناو باندې هیر رانه سلام شي چې راځم زما د زړه ویجاړه دنیاګۍ نه ودانیږي مننه زما د زړه ویجاړه دنیاګۍ نه ودانیږي معمار او لوی کارپور راته امام شي چې راځم او د لارې په اوږدو کې جنتي غېږ را په زړه کم د لارې په اوږدو کې جنتي غېږ را په زړه کم ښه ډېره فاصله راته یو ګام شي چې راځم د پلار د سپین تارونو برکت دی نور څه نه دي امسا راته هر یو ګواښونکی ادام شي چې راځم
د پلار د سپین تارونو برکت دی نور څه نه دي امسا راته هر یو ګواښونکی ادام شي چې راځم او یو څه مې زنګېدلي قدمونه واک کې نه وي یو څه د پېښوري بند بند کلام شي چې راځم ډېره مننه زه به یو نظم ټوټم ویم بیا که بل ملګري وخت نو خیر دی بیا به نمبر راته وکړو چې نه که موږ خو تاسو واورو وخت دی ملګري له به مو وخت ورکوو خو صحیح ده. خو د کېدل نشته ها صحیح ده نشته انشاءالله مشکل نشته مجردان خو هم پکې ما نوی نظم ولکه زه نظم ولیکم زما د نظم عنوان دی چې څلور لکه ولور وي نظم عنوان دی څلور لکه ولور وي وایي په ټولنه کې بشر وي چې څلور لکه ولور وي هره پیغله ویر ځپلې هر زلمی به در په در وي چې څلور لکه ولور وي دا ګلاب ګلاب ځوانان به د پردي ملک مسافر وي په مرګینو لارو درومي ګام په ګام پکې خطر وي د واده غمې په سر وي پاس په توت کې ناست خو سر وي خیخ هم کمه ورته نه وایي که موړ وي که نهر وي پښتو سر ته رسومه که په بیه مې د سر وي چې څلور لکه ولور وي او کره کول دی نیکبخته چې نکاح وي چېرته سخته هلته ګام په ګام فساد وي پت پښتو پکې برباد وي لاول نه مسلمانه واه په خپل فکر لقمانه په تور سرو چې ظالم وي بس هماغه سړی نر وي چې څلور لکه ولور وي او دا ټولنه بربادیږي وي برباده نه پوهیږي ځکه ښه په دې خبر وي دین اسلام سره یې ټکر وي چې څلور لکه ولور وي د غفلت ناسم دودونه او بې ځایه لګښتونه چا چې وپالل په نره بس هماغه معتبر وي چې څلور لکه ولور وي او د سیلاب صاحب به کار جوړ وي خو واسکټ به مدام زوړ وي د ولس د خویندو پلار او د ځوانانو به خو سر وي چې څلور لکه ولور وي د سیلاب صاحب به کار جوړ وي خو واسکټ به مدام زوړ وي د ولس د خویندو پلار او د ځوانانو به خو سر وي چې څلور لکه ولور وي د دویم واده غوښتونکي به ترې واړه مرور وي مرورو کې یو کس به زموږ یار برید مسافر وي او پېښوری به مجرد وي او له ډېرو به یې زړه بد وي وایي به دا څنګه پښتو ده دلته پېغله په پیسو ده پټ به یې زړه پر هر وي چې څلور لکه ولور وي ډېره وایي راشئ که نه ښځې هم په سرک غواړي دوی نو خواص حق او که کوتک غواړي ډېرې لا په سور او په بور پوی نه دي خو تش د اننګو په سر چمک غواړي او پیره دلته نورې کیسې ډېرې دي دوه نیم چارکي نه اخلي چارک غواړي ما درته ویل نه شیخه خراب بشي ګوره اوس د هر ښکلی درک غواړي او ډر په دې او غر په دې طالب ماما واړه خوریان دسې پر یک غواړي ډر په دې او غر په دې طالب ماما واړه خوریان دسې پر یک غواړي د بل ملګري د غوښتنه ومې شاداب صاحب غوښتنه کړې ده وطن نه مه همدا کوم یې ویلې وطن نه مه تښتئ قربان ښکلو څه درته نه وایي طالبان ښکلو له تاسې ښکلي ښکلي ګرځي پکې دومره یریږئ مه په ځان ښکلو د خپل کلتور په دایره کې اوسئ نوم دی در پورې د افغان ښکلو او نوشي جان کړي مو زه نوشي جان شه خو چې نور نه کوي نوشي جان ښکلو نوشي جان کړي مو زه نوشي جان شه خو چې نور نه کوي نوشي جان ښکلو او ما پېښوري نه لږ په ډډه ګرځئ ځکه په ما راځي پیریان ښکلو په سر کې خو ښاغلي خان محمد پېښوري ته ښه راغلاست ټولو راغلو ته ښه راغلاست او زه به سره په یو دوه څلوریزې ویم وایي ښه په جار د خپلې ژبې یاشه یار د خپلې ژبې که تلل غواړي سړیتوب ته زه په لار د خپلې ژبې ټول دا یوه خبره واورئ زما زړه څلوریزه دا واره پیرې زه مخکې کوم دا پیره مې چې دا مخکې کړه وایي خدمت وکړه پښتو ته چې حسینه شي پښتو د حال د ناممکنه به ممکنه شي پښتو راځئ چې خپلې ژبې ته نظر د پښتو وکړو راځئ چې خپلې ژبې ته نظر د پښتو وکړو چې ورک شي نفرت او مینه شي پښتو یو بله مو وایي دا د سړو ژبه دا د سړو ژبه سړو زمونږه ژبه ده واورئ با احساسو پښتنو زمونږه ژبه ده کار غواړي خدمت غواړي چې ورسي ترخې ژبې چې ورسي ترخې ژبې ښه ده او که بده ده پښتو زمونږه ژبه ده جاړي جاړي په سلګو د معشوقه ځي روانه د پتلو د معشوقه زه منم چې ستا به یار چېرته به شوي زما مینه د پښتو د معشوقه زما مینه زما ژوند زما فطرت دی راته خوب د هر نعمت نه دا نعمت دی زه د بل جنت په خیال خاطر کې نه یم
ما ته خاوره د وطن جنت جنت دی خوږ د قسم څه په بلشان مبارک څه په بلشان مبارک نوم د جانان نوم د افغان مبارک په هندو قام دی درون مهاتما ګاندي په هندو قام دی درون مهاتما ګاندي په پښتنو دی باچا خان مبارک او ته خو مېرمنه شوې واده دې وکړو جاړم به زه په خپل ارمان مبارک جان دل تازه لجامه لګې لدې سکڼې ماښه جان دل تازه لجامه لګې لدې سکڼې ماښه لدې سکڼې ماښامه لګې بیا یې په سر د لمبېلو پټه بیا یې په سر د لمبېلو پټه حسین پورته کړې له بامه لګې له دې سکڼې ماښه حسین پورته کړې له بامه لګې له دې سکڼې ماښه زر خو یو وخت ته هم نه رسي زر خود یو وخت ته هم نه رسي شه دنیا گئی درنه تمامه لګې له دې سکڼې ماښه جام دل تازه له جامه لګې له دې سکڼې ماښه قامل گشل پختون وطنا قامل گشل پختون وطنا لگے لگے شز لقام لگے لدی سکڼې ماښه جام دل تاز لجام لگے لدی سکڼې ماښه خکاری سید هر درم لاروي خکاری سید هر درم لاروي له هر مذهب له هر امام لګې لدې سکڼې ماښه جام دل تاز لجام لګې لدې سکڼې ماښه ډیره مننه دوه په یو ځای وایم چې معاون صاحب دې واوري ما نه غوښتل چې ژوند ځان له په دار کړمه خو وشوه ما نه غوښتل چې ژوند ځان له په دار کړمه خو وشوه ما نه غوښتل چې تا به ځان له یار کړمه خو وشوه مننه لاروی صاحب وایي ما نه غوښتل چې ژوند ځان له په دار کړمه خو وشوه ما نه غوښتل چې تا به ځان له یار کړمه خو وشوه ما نه غوښتل د عشق لمبې له خپل بدنه تاو کړم پیښوري صاحب مننه کوم صاحب ما نه غوښتل د عشق لمبې د خپل بدنه تاو کړم ما نه غوښتل چې اور ته ځان ګزار کړم خو وشوه ما نه غوښتل د عشق لمبې د خپل بدنه تاو کړم ما نه غوښتل چې اور ته ځان ګزار کړم خو وشوه الهام صاحب دې واوري چې ما نه غوښتل چې ستا نظر مې زړه سوری کړي ستومان صاحب ما نه غوښتل چې ستا نظر مې زړه سوری کړي ما نه غوښتل چې زړه ځان له پرهار کړم خو وشوه ما نه غوښتل چې ستا نظر مې زړه سوری کړي ما نه غوښتل چې زړه ځان له پرهار کړم خو وشوه ما نه غوښتل چې بیا د میکدې په طرف لاړ شم ما نه غوښتل چې بیا د میکدې په طرف لاړ شم ما نه غوښتل چې بیا مې ځان خمار کړم خو وشوه مننه کوم صاحب ما نه غوښتل چې بیا د میکدې په طرف لاړ شم ما نه غوښتل چې بیا مې ځان خمار کړم خو وشوه معاون صاحب ما نه غوښتل چې دا خبره بیا ځلې وکړم
ما نه غوښتل چې دا خبره بیا بیا ځلې وکړم ما نه غوښتل چې بیا بیا یې تکرار کړم خو وشوه ما نه غوښتل چې دا خبره بیا بیا ځلې وکړم. مننه جناب پیښوري صاحب وایي چې ما نه غوښتل چې دا خبره بیا بیا ځلې وکړم ما نه غوښتل چې بیا بیا یې تکرار کړم خو وشوه. ټول ملګري دې واوري چې ما نه غوښتل چې ژوند رالی یو څوک دومره بدل کړي. شادابه ما نه غوښتل چې ژوند رالی یو څوک دومره بدل کړي ما نه غوښتل چې نوم ځان له انګار کړم خو وشوه. مننه کوم صاحب وایي ما نه غوښتل چې ژوند رالی یو څوک دومره بدل کړي ما نه غوښتل چې نوم ځان له انګار کړم خو وشوه. او ما نه غوښتل چې ژوند ځان له په دار کړم خو وشوه. ما نه غوښتل چې تا به ځان له یار کړم خو وشوه. انقلابي یو څه درته وایم الله دې وکړي چې په تاسو بوج نه شي او د جناب پیښوري صاحب نه دې په اجازه نه د پنجاب جابر ریاست ته وایم چې صفا وایبانې چلونه مه جوړوه. صفا وایبانې چلونه مه جوړوه. په ایښې دام کې راته نور ورونه مه جوړوه. ته د کونړ دنګو نخترو شنو درو ته غلې ته د کابل زاړه اثار او سینو بو ته غلې. ته د کونړ دنګو نخترو شنو درو ته غلې ته د کابل زاړه اثار او سینو بو ته غلې. په څڼورو شان زلمو باندې ما مه ویروه په دې خړسرو د الخورو باندې ما مه ویروه. په څڼورو شان زلمو باندې ما مه ویروه په دې خړسرو د الخورو باندې ما مه ویروه. ته په بې ځایه تلوسو رانه زړه نشي ایستی. ته په بې ځایه تلوسو رانه زړه نشي ایستی. دومره په اسانه د جیلم نه مې خوله نشي ایستی. شکر دی موږ مسلمانان ته جهاد پچا کړي. پیښوري صاحب شکر دی موږ مسلمانان ته جهاد پچا کړي. ستا په وطن کې روا نه دی چې جهاد په ما کړي. بازار کې ګرځي ستا رنډۍ جهاد پې نه کېږي څه. ستا د لاهور هیرا منډۍ جهاد پې نه کېږي څه. مننه شکر دی موږ مسلمانانو ته جهاد پچا کړي. ستا په وطن کې روا نه دی چې جهاد په ما کړي. بازار کې ګرځي ستا رنډۍ جهاد پې نه کېږي څه. ستا د لاهور هیرا منډۍ جهاد پې نه کېږي څه. معلم صاحب د کرمي او فتح خان کار رانه وسوباسي. مننه کوم صاحب د کرمي او فتح خان کار رانه وسوباسي. د پنجابي او د پټان کار رانه وسوباسي. که ته هر څومره خواري وکړې افغان نشي تړلی په سیکړو یې درله تړلي پټان نشي تړلی. که ته هر څومره خواري وکړې افغان نشي تړلی په سیکړو یې درله تړلي پټان نشي تړلی. د غازي آباد او د دامګام قصه په یاد ولره. د غازي آباد او د دامګام قصه په یاد ولره. د افغانانو د انجام قصه په یاد ولره. په غلا خو نه کېږي رقیبه په ښکاره راشه او که د خیبر کوپړی دي هېري دوباره راشه. په غلا خو نه کېږي رقیبه په ښکاره راشه او که د خیبر کوپړی دي هېري دوباره راشه. خو د تاریخ په پاڼې لیکه چې یاداشت ولري. خو د تاریخ په پاڼې لیکه چې یاداشت ولري او دومره مې وزوره رقیبه چې برداشت ولري. پانګار دومره ظلم وکړه چې بیا یې قار ته ټینګ شي او دومره مې وچېړه رقیبه چې ګزار ته ټینګ شي. دومره مې وچېړه رقیبه چې ګزار ته زړه مې دوه ځایه ټوټې د نه پوهېږم خفه شوی له هغې د نه پوهېږم. زړه مې دوه ځایه ټوټې د نه پوهېږم خفه شوی له هغې د نه پوهېږم. خفه شوی له هغې د نه پوهېږم. زما ژوند خو د غمونو ټیکهدار دی. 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 ستاسې ژوند مزې مزې د نه پوهېږم خفه شوی له هغې د نه پوهېږم. زړه مې دوه ځایه ټوټې د نه پوهېږم خفه شوی له هغې د نه پوهېږم. په ښایسته مخ دې د څه نه اور بلیږي. په ښایسته مخ دې د څه نه اور بلیږي. که دې اور د لوپټې د نه پوهېږم خفه شوی له هغې د نه پوهېږم. ای مزدور لالیه کومې خوا نه راغلې. ای مزدور لالیه کومې خوا نه راغلې. بیا وجود د ټول خولې د نه پوهېږم خفه شوی له هغې د نه پوهېږم. زړه مې دوه ځایه ټوټې د نه پوهېږم خفه شوی له هغې د نه پوهېږم.
جبرتار لرحیم زیار جلا کړې جبرتار لرحیم زیار جلا کړې پزړګي زره زره د نه پوهېږم خپه شوی له هغې د نه پوهېږم زړه مې دوه ځایه ټوټې د نه پوهېږم خپه شوی له هغې د نه پوهېږم مننه کوم دا چې غمجنې شبګیرې کوي دا چاته کوي دا چې غمجنې شبګیرې کوي دا چاته کوي لکه مرغۍ په غنو شپې کوي دا چاته کوي دا چې غمجنې شبګیرې کوي دا چاته کوي لکه مرغۍ په غنو شپې کوي دا چاته کوي دا تا خپل غمجن आवाज رسول چاته غواړي دا کله کله چې ټپې کوي دا چاته کوي دا تا ته چا دي در زده کړي د ساحل سندرې دا تا ته چا دي در زده کړي د ساحل سندرې چې په سندرو کې ګیلې کوي دا چاته کوي او دلته یو څو بیته نور دي انګار صاحب وایي چې بیا زما ویشتوله لیونۍ راټولوي کاڼي بیا زما ویشتوله لیونۍ راټولوي کاڼي څه ګناه مې کړې چې په سر مې وروي کاڼي زه یې په پستو لاسو کې کلک کاڼي لیدی نشم زه یې په پستو لاسو کې کلک کاڼي لیدی نشم دا په کاڼو ګرځي ما دپاره ټولوي کاڼي او نن مې د نه ډېر وبخیره بل کوم ابراهیم دی چې کعبه به د زړه جوړه کي پېښوری صاحب بل کوم ابراهیم دی چې کعبه به د زړه جوړه کي کوم دی سلیمان چې په پیریانو به راوړي کاڼي او وایه منجوره دا د کوم ارمان په زړه کې دی چوپه خوله راځي او په جنډو پورې تړي کاڼي او خدایه چېرته بل بوت شکنه راولې دې کلي ته مامونځی صاحب وایي خدایه چېرته بل بوت شکنه راولې دې کلي ته دلته یوه زر دی چې بوتانو له تراشي کاڼي خدایه چېرته بل بوت شکنه راولې دې کلي ته دلته یوه زر دی چې بوتانو له تراشي کاڼي ډېره مننه